الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. سورة البقرہ ابتدائی دو آیتونو کے قرآن مجید چکم اوصاف خودلیو دا غیر بنی مصداق صحابہ کرامو دا غیر صفات کم چی مونگ بیانول مخینا یو تقواوا یو اقامت صلاة اقامت صلاة باندے دا مخ کے سو جمورہ سباس شروع دے دا اقامت معنی دا رواج ورکول دوام ورکول. یقیمون الصلاة مانا مونگ داکلوا رواج ورکی مانزلہ جمعہ کی مونگ داویلیو چدا ہم دا قرآن مجید ہدایت تے چی ایمان والو کلتاسو مانزتو درے گے خذو زینتکم عند کل صلاة عند کل مسجد خذو زینتکم عند کل مسجد. ہر منز پا وقت کے تاسو خپل ڈول کے ادرے گئے خپل زینت اخلیق. آیت لاندے مفسرین دا خبر لکی چے انسان دے اللہ تپاغ لباس کی ادری گی پا کم لباس کی تدے خیستخ کاری لباس چدے غمون و خادو توڑی پا کم لباس کی چدے خپلو دوستان سر ملاوی گی گاون کے گرزیدش پائے گی. خذو زینتکم عند کل مسجد. زمون خلق ڈول ڈال نکئی دا اللہ دا دربار عزت و احترام بانے نپوئی پا ہر لباس کی چودرے پرواہ نکئی اور بیا خاص کر دا سر دا پٹولو پا بارے کے چکمشے دی پٹئی ناغا شاید دا غینخ کا رکول خیخ یا حاغی بائیں تولیا وروا چاہی یا پیسے یا رومال وروا چاہی یا پہ دا پلاسٹک و دا میزری ٹوپے وروا چاہی. دا خود زینت نہ رہے دا ڈول نہ رہے. مونگ ترو سے سوکنی لی دلی چاہ دوستان سر ملوشوی و دا سر نے تولیا توکلی یا دا سر نے دسمال یا رومال توکلی یہ پسر باندے میزری ٹوپے یخی یا پلاسٹک ٹوپے یخی. دا اللہ دربار خو ډیر عالی دے اغا احکم الحاکمین دے داغا مختا چے انسان ادریگی ظاہری ہم دلا خپل زینت پگار دے. اور دویم دے اقامت صلاة سر تعلق دا خشوع ہم دے کمایتنا دودرے چما دا سورة المومنون ویلی دی پائے کے دا مومنان صفت خود لے خشوع فی الصلاة. دا خشوع سے شہرے زمونگا مسئلہ بنیادی دارا چی مونگا دین دخپلو بنیادی زینو نگورو بس خلق چی سوئی اراپا مخکو و خلقو مخی تاکیدو. قرآن مجید خشوع سے تو ہوئی پا حدیثوں کی خشوع سے تو ہوئی
عربی لغت کې عربی ګرامر کې د خې شین عین څه مطلب دی؟ زمونږ خلکو خامخا هغې له یو جدا رنګ ورکړی دی. د خشوع معنا مونږ عام طور عاجزي کوو. خضوع څه معنا ده؟ خې دواد و عین دی به څه معنی؟ کاش چې مونږ د دې څیزونو نه راوځو او شریعت د خپلو اصل ځایونو نه د خپل اصل ماخذونو وګورو. فرقواریت د هغې یو بنیاد دا هم دی چې مونږه شریعت او دین د خپل اصلي ځای نه نه ګورو. د خلقو آرا د خلقو خیالات هغه مونږ شریعت کې ور داخل کړي دي او د هغې په وجه باندې مونږه په هزارها فرقو کې تقسیم شوي یو. د دې یو حل دی هغه دا دی چې د قرآن او د حدیث د هغه تعبیر وکړی شي کوم چې صحابه کرامو کړو. په دې هر څه ختمېږي. وجه دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلو خیر القرون قرنی ثم الذین یلونهم ثم الذین یلونهم. بہترین قرن آغا دے، بہترین خلق آغا دے، بہترین صدے آغا دا کما کی جزا پاتے کے گم. یعنی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ دا ټولو زمانونا افضل لخ. افضل پا دیرا چی اغی پا خپل جوندی دیخ او چی کل جوندے رے نو دا اللہ رسول دے وحی برازیخ. کسنوے پیش آمدہ مسئلہ راشی نہ پائے کہ دا اجتہاد ضرورت بنائی بلکہ اللہ رب العزت بداغے پبارک کے سو حکم را لیگی. کل اخکارا حکم دا قرآن شریف پا شکل گئے او کلا یو باطنی حکم یو سری حکم چاگے تا منگا حدیث وایو دا وحی پا ذریعہ بانے ورازیخ. اسلام پائے کہ غالب دے، کفر پائے کہ مغلوب دے. پدے وجہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانہ دا ټولو نه غوره زمانہ ده. مال دولت نشته بگی. زمون خلکو دنیای جن مقصد صرف ماده پرستی جوړه کړل ده چې پیسې وسمره ملاوي. په پیسو جنت نشي اغسته او نه سړی ځان په پیسو د جهنم نه بچ کولی شي. بنیادی چیز دا اللہ دین دے، دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنتون دی او بیا دا غیر صحیح علم و عمل لخ. دا کامیابی بنیادون دا غری مادہ پرستی یا مادہ یا پیسے دولت. دا دولت ریل پیل پدے کیس شینشت دے ما سیوا دا تکلیف نا ما سیوا دا مسائب نا. بیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دوے ما آغا زمانہ دا کمچ دے پسی نزدے دا چاہے تو منگ دا صحابہ کرام و زمانہ وائیو. پکش لکال پورے چکم زمانہ دا دا غم غورا دا. بیا دا غین رستو آغا زمانہ دا چاہے غیتر تابعین و زمانہ وئی آغا خلق چاچ صحابہ کرام لیدلے و مسلمانانو دا غورا زمانہ دا. دا غین رستو بیا زمانہ کے غوروالی نشترے. ثم یفشو الکذب بیا با دروغ خوارش دروغ با عام شي. ایو سوے بداسی چی سم معاملہ براشی اغسر استا تا باغل قسم نئی ورگلے او قسم خریخ. اچی سکاروشی نا ہر سڑے با مخی کی او داغے دا گواہے ورکولو کوشش بگئی. حل دا ټولو سیزونو دا دے دیتا وی قرون مشہود لہا بالخیر. آغا زمانے چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا غید بہترے گواہی کرد. آغا زمانے کے چھ یو سیز وہ بطوری دین آغا دین دے اور چاہے زمانوں کی یو سیز دا دین پتورنو آغا دین نہ دے. دا لنڈا خبر دا بس. امام غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ خپل احیاء علوم الدین کی لکل دی چھ خلق دیر شے سزونہ بیانی چھ کدا منز دیو کدا چل بئی او کدا وظیفہ دیو کدا ندا چل بئی او کدا شید او کدا ندا چل بئی. مونگ بسنگ معلومو چھ دا سڑے رشتین دے او کدا روح جن دے ناغوئی ددنا مونگ تپوس کو سلوح عن السنہ نور خبر پریدہ بس.
ددنا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت په باره کې تاسو کا چې دا تسوي دا ویلو دا کم کمالات چې ته دا بیان کړو نو کاغه ویلی ٹھیک ده مسلمانان یو او کاغه نه ویلی نو د دین نشي ویل دا د خلکو خپل تجربې دي یو سره کړه چا تجربې په بنیاد باندې دین قبلې نه دا کوم عقل توپ ده دین په تجربات او نه قبليږي دین د پاره دلایل پکاري د بار کیف د منځ د پاره د خشوع ضرورت ده خشوع څه شی ده او د خشوع معنا خلق څه کوي سکون ته بیا سکون تر دې حد پورې چې یک سنتونه امرت کوي چې فلانه کار ونه کوي فلانه ونه کوي دا ډېر لوی جهالت ده خیشین او عین دا نه سکون ته وي او دا نه عاجزه ته وي دا یو جدا چیز ده زه کوشش کوم ان شاء الله چې تاسو دې باندې پوه کوم چې دا څه شی ده حافظ ابن رجب رحمت الله تعالی علیہ پر موضوع مستقل کتاب لکھ لے الخشوع فی الصلاۃ موز کی خشوع او دا قرآن مجید د فلاح د پاره ضروری کړی دا چې قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون هغه مؤمنان یقینی کامیاب دي چې هغه په خپل موز کې خشوع کوي یعنی په موز کې خشوع فرض ده او دا لازم ده د هر یو مسلمان د پاره کم چې موز گزار ده خدا دې څه شی اوس قرآن مجید چې مونږه د خی شین عین لاندې وګورو نو دې و مستقل مونږ ته مختلف معانی راځي کله قرآن مجید فرمایي خشعت الاصوات للرحمن سمانه وای رحمان ذات داغه رعب داغه دبدبا داغه حکومت داغه اقتدار دا قیامت پرس کارش چې کله ښکارې شي هغې سره به هغه یو اواز کوي لمن الملک اليوم نن د چا اختیار دی دنیا کې انسان سره لږ اختیار و دله الله یو وخت ورکړو هغه وخت دی څنګه استعمالوي ښه استعمالوي که خراب استعمالي دا د اختیار دی الله اولاد ورکړو دولت یې ورکړو دې کې د اختیار شته دی معمولي غوندې لیکن د قیامت پر ورځ باندې چا دغه اختیار هم نه د هیڅ اختیار نشته هر څوک چې دی هغه قدم هم نشي اخیستی تر کومې چې الله هغه ته اجازت نه ورکړی نورې خبرې خو وروستو دي आवाज بوشی لمن الملک اليوم هیڅوک به جواب نه کوي نو ملائک به وایي لله الواحد القهار نن اختیار و ملک داغ بادشاہ دے داغ اللہ دے چا زبردست دے غالب دے دا پختو قہر نہ دے دا عربی قہر دے پختو کے قہر جدا سے دے اور اللہ تا قہار وی دا مطلب نہیں چا خلقو باندے قہر کئی غضب پیراولی عذاب پیراولی قہار خدا مانا قہار آغی ذات توی چا آغا غالبی چا تا کمزوری کی نا نن اختیار و اقتدار دا آغا اللہ دے چا آغا القہار دے مخلوق مخی کمزور نہ دے روز داسرا نپاغ روز خشعت الاصوات للرحمن طول آوازون با رحمان دا پارسشی ایک با خشوع راش خشوع آغا خاموشی دا چا آغا دزلو دیر دا وجہ پیدا شی خشوع عاجزیت نہ ہوئی عاجزیت خضوع ہوئی اور عاجزیت عربی کے عجز ہوئی تدید پارا اردو کی چکم صحیح لفظ اغیت فروتنی ہوئی خاشعون مطلب دارے چی آغا مومنان کامیاب دی چی اغید ظاہری رکوع سجدی قیام سرا خپل ظلون ہم خپل ربطا پر رکوع و سجدہ کیسے یہ تو خشوع ہوئی پھر دا مطلب نہیں چی لاس موجتوا پوزا مگر دامکوا اگے تا عبث فی الصلاة ہوئی
هغه جدا سیز ده. اسې خلک دوه خبرې ګډې وډې کی، دواړه مو ګډې وډې کو. یو سړی دی هغه په مونځ کې ولاړ دی یا ناست دی، کله کې ګیره کې ګوتې وي، کله پوزه کې ګوتې وي، کله سر څادر سموي را سموي. حرمینو کې صلی الله افسوس ورشي امامان مخکې ولاړ چې پاس وي ناول خپل څادر سم کړي. کله کې وتړه کنه بیا له ګوتې نه وړي، دا ګناه دی. ته عبث فی الصلاۃ وي، دا جایز نه دی. دا نه چې بس هغه شیخ څوک نه ته دا ټیک دی. ته یو ځل ټیک یو سیز په مونځ کې بار بار یو سیز ټیک کول یا بار بار یو حرکت کول دته عبث فی الصلاۃ وي، دا ګناه دی. دا نه پکار. د دین کتابونو کې دا لیکلي دي چې یو سړی دی هغه مونځ کوي بالفرض، او د مونځ د مخکې دله پکار دي چې دی کوم ځای مونځ کوي چې هغه صاف ستھرا پهې کې څه کاڼي واڼي نه وي، چې دی صحیح طریقې سره مونځ وکړي. خو که دی اوږده بالفرض لکه زمونږ د خلکو په شانتې مونځ کو په منډه را روان که سړی چې منډه وي نو ښه دا ده چې دی د مونځ نه له 7 منټه مخکې لړ شي. جنازې دپاره هم دا مونږ وینو هلته امام ولاړي او خلک به انتظار کوي، ورته چې صاحب را روان دی، دی صاحب ته وایه 10 منټه مخکې ده. بیا چې کله وویني چې مونځ ولاړ دی نو په منډه به را رواني. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله مونځ ولاړ دی منډه به نه وهئ. منډه وهل محدثین لیکي دا ناروا دي. ښه په وقار باندې، ښه په تمکنت باندې، په عزت باندې، په احترام لړ شه. کم چې د امام سره لاندې کو هغه امام سره وکړه، او کم چې نشوي نه یې پسې پاسه او ځان لی وکړه. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان دی. ما ادرککم، کم چې تاسو لاندې کوي امام سره هغه امام سره وکړه، او کم چې در نه وشو بس پاسه هغه وکړه. دغه چل خلک په جنازه کې هم زده کېږي. جنازې له ته رالې چې امام کله الله اکبر ویلې زموږ خلکو له چل نه ورځي چې دې تکبیر تحریمه خوښه څه به وکړم، څه به کوې ولاړ شه الله اکبر ته مو وایه ودرېږه. خو چونکې تا نه لومبنی دویم دریم تا ته پته نه لګي چې کم کم رکعتونه شوي دي، لہذا ته څه نه څه ذکر وکړه، درود لوستی شي، بسم الله سبحان الله الحمدلله ویل شي، ربنا اغفر لي ولوالدي ویل شي، څه نه څه ذکر کوه. بس چې کله امام سلام وګرځي نو تا ته پته ولګېږي چې زمانه څو تکبیره شوي دي، که نه دا پته هم نه لګي. دا لګي چې امام سلام وګرځي ته پوه شي ما خو یو تکبیر لاندې که دوه، چې څومره تکبیره شوي دي خو ته سلام مه ګرځوه. که یو تکبیر شوي یو ځل الله اکبر ووایه سلام وګرځوه، که 2 ځله تکبیر شوي نو 2 ځله الله اکبر الله اکبر بغیر د منځ د څه ذکر نه ووایه سلام وګرځوه. او که 3 شوي نو 3 ځله الله اکبر الله اکبر الله اکبر سلام وګرځوه. ما چېرته څوک عالم ونه لید چې هغه دا مسله یا په منبر بیانوي یا په مقبره کې بیان کړي. دا ویل پکار دي خلکو ته. د جنازې نه یو وتي جوړ شوی دی، بس منډې وایي خلک، د منډو واله څه ضرورت؟ له 7 منټه مخکې تمکنت باندې لړ شه، او که نه بالفرض خلک خطا شو ستا نه مخکې جنازه وکړه یا ته غلط شوی، خو د هغې دغه طریقه ده. دا طریقه نه وه چې زه خیر دی مه کوه تا ته اجر ملو شو، دا نه خبرې. ته څه خبرې چې اجر ملو شو که ملو نه شو؟ د اجر او د عذاب فیصلې خو الله کوي، ځان له خبرې نه کوي خلک. دا هیڅ رویه نه ده کومه چې موږ جنازو سره شروع کړې ده. کله به ټایم پوره شوي رش چونکې ډېري نو خلک انتظار کوي، نو مقتدیان به چغې شروع کړي چې ټایم پوره دی. ځان په دې خبره پوهه کوي چې جنازه کول یا د هغې وینا کول چې ټایم پوره دی دا د مړي د وارث حق دی، ستا حق نه دی. د مړي وارث چې وایي چې جنازه کوي نو ټیک ده. دا ټولې خبرې د دین په کتابونو کې د فقه کتابونو کې لیکلي دي، لیکن دا وښیي څوک هغه صبر، هغه برداشت، هغه تحمل، هغه سماحت
2 منټه 3 منټه انتظار دا زمونږ قومي مزاج نه دا موږ نه وته دی قوم کې شي نشته ما سوا د قاریدون دا سپین چرګان چې خوري خلک دا غي نتیجه ده هر مزاج کې توندی ګرمي صرف په دی وجه راځي چې د خېټه کې هغه شی پروت دی چې هغه یخ نه دی په دی وجه انسانان له سماحت بردباری دا وته ده دې سيزونو ته خیال سره کوي او پردې جنازه کې چې مو ہے چې استاد ټیم پوره دی سایس حق نشته دا د مړي د وارث کار دی چې کله هغه وایي چې ته موږ کوا نو وس کولی وشي موږ دا ټیم سره الله او رسول نه مقرر کړی دا یو انتظامی کار دی دې کې 2 منټه مخکې کېدل یا 2 منټه وروسته کېدل ممکن دي تاولیدل چې خلک پوره شهر ہے بس ټیک 2 منټه مخکې ودرېږه خو کله خلک ډېر دنه انتظار وکړه اگر کله 7 منټه لیټ شي سره ته دې فایده سره تا 2 منټه انتظار وکړو 3 منټه ته انتظار وکړو مانځتا دا حدیث ته ما لا سره حیات الصحابہ یو مضبوط کتاب دی هغه د امام بخاری حوالے سره دا لیکل دي چې ترکه میں پورے یو انسان د مانځه په انتظار کی هو فی الصلاۃ دې په مانځه کې دل الله د مانځه اجر ورکړي موږ چې جنازې لتلیو نو سره تلیو ثواب لتلیو که کرکټ کول لتلیو چې کله ثواب لتلې نو څنګه چې ته انتظار کې نو داغه انتظار وتعالى الله اجر درکې کړ جماعت تراله بالفرض جماعت کې په خلکو باندې بیان لګي دې ټایم شه د استاد نشتا دا خبره مکه بیا استاد نشتا خراب شي دا ټایم تعین الله او رسول نه کړي دا انتظامی کار دی ټیک دا پابندی ضروری ده لیکن دا مطلب خو نه دی چې امام ګنجستا کندر کې ناس دی او چې کم ټایم تعین شه ته برازي تعالی اکد 2 منټه 3 منټه 5 منټه لیټ شو هیڅ فرق نه ورځي دا د پدې کې څه نقصان نشته ته چې ترکنه مسجد کې لاس ته او د جمع د منځ انتظار کې نو الله تعالی دا اجر ورکړي یا دیتم قتل غواړي چې اوسړې لس کالنا شل کالنا دیر سلويخ کال اغستا خدمت کی او مفت کوي دا څه حیثیت نه دا خبره خلک هغه چاته کوي چې هغه سور کوي ستاره سغواړي نه نو ستایس حق نشته آرام کې نه بس 15 منټه یا 8 منټه یا 9 منټه انتظار نه جوړیږي تکلیف نه ده بار کې اصولی خبره دارا چې موږ کې خشوع فرض ده ټول خلق په متفق دي چې خشوع فرض ده لیکن زمونږ بعض خلق د خشوع معنا صحیح نشي کوله معلومه ورته نه نغي داوي چې دا په موږ کې دي معمولی وندې بس فرض ده معمولی نه دا د اول نه تر اخره فرض ده خشوع څه ته وایي چې د انسان زړه کې د الله یره موجودي او انسان یوازې ښکارا الله ته نه ولاړ وجود بلکې زړه هم الله ته ولاړي دماغ هم الله ته ولاړي او چې رکوع ته ځي نو یوازې باډي رکوع نه کوي بلکې دماغ او زړه هم رکوع کوي او چې سجدې لذي نو یوازې سر او تندې په ځمکه نه پروت بلکې زړه هم دماغ هم الله ته سجده کوي ته ته خشوع وي ادا موږ کې فرض دینا مونږه کا تعبیر په صحیح توجه باندې وګو تو شاید چې دا سه نږدې شي دا خبره یعنی توجهي الله تا متوجه او دیو جن حدیث کرا دی چې بل فرض کله توجه کې د انسان لک فرق راشي کنه یعنی خیالات بل خالل خدای وسګي دا دې کوم خبره کوم دا حدیث خبره کوم دا عالمانو خبره نه کوم زمون خلک په دې خبره نه پوهیږي دی وی دا د عالم خبره ده دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان دی چې انسان کوموس کې متردد شو خیالات بل خالل تو دې راشي وکي چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دی وای مون دې ودري په خپل ځای اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دی وای او فلیلتفل الی یساره هغه خپل ګس طرف ته چوفکی او په داسې طریقه دی چوفکی چې هغه سره لګ توکانی هم لړش
پشم غوندې لړ شي. دا د مولا خبره نه ده، دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان دی. هغه د زړه د متوجه کولو لپاره دا طریقه ښودلې ده. بیا چې کله مونځ کې خشوع نه وي، توجه نه وي، کله سړی یو ډیوټۍ کې ننوتي او کله بل کې، مسلمان کله بوساړې ته ننوتي او کله سفر کې کوي، عجیب عجیب حرکتونه کوي. نو بیا دی په سوچ کې مې چې ما 2 رکعاته وکړل که 3 مې وکړل، تردد کې راشي. عالمان نو تپوسې دی وسه کوي. یو سړی د مونځ کې تردد کې راغی، تا ته چا ویلي چې څه وږي دی؟ د دې حل رسول الله صلی الله علیه وسلم ښودلی دی. خو کاش چې مونږ رسول وګڼلی. د خولې په ګڼلو څه نه کېږي. هېڅوک دا نه ګوري چې زما رسول د دې دپاره څه حل ښودلی دی. زما مونځ کې شک راځي چې 2 رکعاته مې کړي که 3 مې کړي، فاتحه مې ویلې ده که مې نه ده ویلې، آیت مې ویلې ده که مې نه ده ویلې. د دې حل دا دی چې ته خپل سوچ وکړه چې ستا زړه په کم مطمئن کېږي. مثلا 2 رکعاته مې وکړل که 3 رکعاته مې وکړل، نو ستا زړه په دې مطمئن کېږي چې ما 3 رکعتونه کړي بالفرض. اصلا تا 2 کړي، لیکن زړه مطمئن په دې شي چې نه ما 3 کړي دي. یا بالفرض تا اصلا 3 کړي دي، خو ستا زړه په دې مطمئن شي چې نه ما 2 کړي دي. دا دواړه د یو بل مخالف خبرې شو. کړي 3 دي او ته ما 2 کړي دي، یا دې 2 کړي دي ته ما 3 کړي دي. و چې کله تا کم کړي او د ځان ته زیات حساب کړل، ته ما 3 کړي دي، نو صحیح د ثواب آخر کې وګي. بس که تا 3 رکعاته کړي که 4 کړي، اوس شوی دی موږ. د دې فایده به دا وي چې شیطان به تا بیا نه دوکه کوي. او که نه بالفرض تا 3 کړي او ته شک کې پته نه لګېږي، نو ته فیصله دا وکړه چې ما کم کړي دي، ځان ته کم حساب کړه. نو ته ووایه ما 2 کړي دي. اگر چې اصولا تا 3 کړي دي، خو ته ځان ته کم حساب کړه. ښه حل دغه دی چې کم دې حساب کړل، نو د هغې لحاظ سره به 1 رکعت وکړي. اوس که تا 4 کړي، 5م دی مو که خیر دی، په دې وخت کې معذور دی. رکعت وکړې نه بیا به سجده سهو وکړې. و د شیطان په زړه باندې تا اور بل کړ. یو تا رکعت هم سیوا وکړو، هغې کې دې هم 2 سجدې سیوا کړې، اخر کې دې هم 2 سجدې سیوا کړې. هغه د یوې سجدې نه انکار کړو، همدغه شان دی. تا چې 4 سجدې سیوا وکړې، یو د رکعت سیوا کړه، سبا ستا خوا نه باندې راځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا حل ښودلی، خو دا چاته نه دی معلوم. دا صحیح بخاری صحیح مسلم کې موجود دی په احادیثو کې. خو زمونږ خلک هغې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دین نه زده کوي. اب کله یو ته کینی یاره داسې چلو کم بل ته به کینی، د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دین زده کوي. کله چې مونږ وایو مونځ کې خشوع فرض ده، نو مطلب دا دی چې کله مونږ د الله د کبریا اعلان په لاس وکړو چې الله اکبر، نو دا یې زمونږ عقیده ومیخ چې الله د ټولو نه لوی ده. د الله د رضا مقابله کې د مخلوق رضا ته به زه نه ګورم. یو سړی که هغه بهر د الله د رضا په ځای د مخلوق رضا هغې له ترجیح ورکوي، مطلب دا دی چې دا الله لوی نه دی ګڼلی. دا دی زباني جمع خرڅ کوي، دا صرف لفظونو طرح دی الله اکبر وایي. تو بار کې فموز کې خشوع فرض ده، او دا د صحابه کرامو صفت ده. په دې واقعات دي، هغه واقعات حیات الصحابه کې او نورو کتابونو کې محدثینو جمع کړي دي. ان شاء الله دا غي سو معمولی تذکرې وزایم د جمع کوم. اقول قولي هذا استغفر الله لكم ولسائر المسلمين.